هومس له ښار نه د ترلاسه شویو رپورټونو له مخې د دې ښار په دوه سیمو کې د بمبارۍ رپورټ ورکړل شوی دی، خو د تلفاتو په هکله جزئیات نه دي ورکړل شوي. دا په داسې حال کې دي چې ټاکل شوی د ملګرو ملتونو د امنیت شورا نن په سوریه کې د حکومتي ځواکونو او مخالفینو ترمنځ د اوربند د څارنې لپاره د پوځي څارونکو د لیږدولو په اړه پریکړه وکړي. په سوریه کې اوربند چې د ملګرو ملتونو او عرب لیګ د ځانګړي استازي کوفی انان په منځګړیتوب ترلاسه شو، د پنجشنبې په ورځ نافذ شوی، خو د ماتېدو ویره یې وروسته له هغه راپیدا شوه چې د سوریې امنیتي ځواکونو د ترکیې پولې ته څیرمه لږ تر لږه 15 تنه مظاهره کوونکي په رامنځته شوې شخړه کې ووژل. په همدې حال کې د ملګرو ملتونو او د عربو د ټولنې د ځانګړي استازي کوفی انان ویاند احمد فوزي پرون په خوشبینۍ سره وویل، که څه هم د سوریې دولتي پوځونه په ملکي سیمو کې لیدل کیږي، خو د سوریې حکومت د سولې له پیشنهادي طرحې نه چې تاوتریخوالی او وینې تویدنې ته د پای ټکی کیږدي ملاتړ کوي. هغه وایي The Department of Peacekeeping Operations is working. د سولې ساتونکو عملیاتي څنګه سلیجی ساته د هڅه او تلاش کې چې پوشي چې د پوره نظارت لپاره څومره قوت ضرورت دی. همدا اوس زموږ د سار پرمختللی ډله سوریې ته د حرکت په حال کې ده. پوځي زیاتوي چې ضرور ده چې سوریه دا ماموریت تصویب کړي. په دې ماموریت کې 250 تنه د سولې ساتونکي شامل دي. Now there are some of the troops already. همدا اوس دلته په سیمه کې یو شمېر پوځونه موجود دي او دوی د دې توانې لري چې ژر واستول شي، او دوی له هغو هیوادونو څخه دي چې د سوریې دولت ته د منلو وړ دي. لکه څنګه چې مې وویل، زه د هغو مملکتونو نومونه نه اخلم خو دوی ښایي له آسیا او یا ښایي له افریقا نه راشي. له بلې خوا د سوریې کډوال چې د ترکیې په پوله کې ژوند کوي نن یې د اوربند د ماتېدو او تاوتریخوالي خبر ورکړی دی. دوی وایي د سوریې پوځونه د هومس په ښار کې د مخالفینو په دوه سنګرونو باندې ډزې کړې دي. یو سوریایي کډوال وایي، احنا قبل هالمره قلنا انه هذا النظام ما د مخه هم ویلي چې دا حکومت دروغ وایي او په هغې باندې اعتماد نشو کولی. یو بل کډوال خپل نظر څرګندوي او وایي، العمل هذا ما بجوز دوليا. دا ډول شیان باید د نړۍ په هیڅ ځای کې پیښ نه شي. دا کولی شي په کورنۍ جګړه واوړي چې هر وخت یې امکان موجود دی. له بلې خوا د امریکا ولسمشر باراک اوباما تېره اونۍ د سوریې د دولت له مخالفینو سره د 12 میلیونو ډالرو مرسته منظوره کړې ده چې په دې مرستو کې صحي او مخابراتي وسایل هم شامل دي. د امریکا ولسمشر باراک اوباما تېره اونۍ په جنوبي کوریا کې د ترکیې له صدر اعظم سره د ملاقات په وخت کې ویلي وو چې امریکا او د هغه ملګري دولتونه د سوریې د دولت مخالفینو ته ښایي مرستې برابرې کړي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.